مهمه دلته ده چې طالب ووژل سي، د طالب پلوی ووژل سي، دلته هغه وګړی ووسي چې د امارت اسلامي پلوی. دا ستا خبرو کې دا خبرې نغښتې وې جناب قرار صاحب. یو وارې خو دوی ویلې د ولسي په هکله دې خپل خواشیني څرګنده کړه، بیا دوی ویلې چې د طالب د ادرس نه طبعا دا یو طبیعي پیښه ده، دا د الله له طرفه ده، دا هېڅکله پیغور چاته مه ورکوه. که هر څوک د دې خاورې د جغرافي وګړی ده، هر څوک ته خبر ته ونیسه. اول خو دا پیغور چې ده دا مانه ده ورکړی قرآن کریم له دې پیغورو ډک ده. په دې پخوانیو امتونو د عذابونو کیسې ما خبر ته خبره واضحه کړم. ګوره ما ته ویل چې دا دلته باید دوی ځکه هم ښه رسېدګي کړې وای چې دا د دوی د خپلو ملاتړو کلي دي، او خلک دا وایي چې د دوی ملاتړو په کلو باندې خدای پاک عذابونه راولي. په دغه خاطر هم باید دوی تر ټولو ډېره رسېدګي کړې وای په دغه سیمه کې، دې سیمې ته. واضح ورته یو مې دا خبره درته وکړه. دومه دغه ته چې کومه خبره کوې قرآن کریم کې په تکرارو وعیدونه دي. وعد و وعید په تفاوت خو پوهېږي. وعیدونه دي د ګناه په مقابل کې د جزا موندلو، او ټول جزاګانې دغه ته ورته جزاګانې دي. ورسره د عاد قوم چې په باد تباه سو، د شعیب علیه السلام قوم چې په اور تباه سو، د نوح علیه السلام قوم چې په طوفان تباه سو، د بني اسرائیلو مختلف قبایل چې کله په چنګښو تباه سول، کله په بیزوګان جن جوړ سول. او قرآن کریم کې د دې هر کیسې په پای کې وایي چې دغه خبرې تاسو ته دې لپاره کوو تاسو عبرت ځینې واخلئ. عبرت څه معنا؟ درس ځینې واخلئ چې چېرته تاسو له بدو اعمالو لاس نه اخلئ، تاسو هم د حالت راتلی شي. دغه کیسې دا اوس زه درته کوم، دا موږ له دې ملایانو زده کړي دي چې دوی زلزلې به له پتلون اغوستلو سره تړلې. په یاد مې دي چې وایي په کابل کې پتلونونه اغوستل کېږي ځکه زلزلې راځي. دغه کیسې موږ له دوی زده کړي دي. اوس د موږ خبره دا ده چې تا خو به د نورو په اړه باندې هر وخت دا خبره کولی دا عذاب ده او دا فتنه ده او دا د ملا خبره هم نه ده. البته په قرآن کریم کې په ډېرو ځایونو کې وچکالي د خلکو له اعمالو سره تړل شوي. فقلت استغفروا ربکم انه کان غفارا یرسل السماء علیکم مدرارا ویمددکم باموال وبنین ویجعل لکم جنات ویجعل لکم انهارا. دغه استغفار په خپله دا له باران سره تړل شوی دی. یعنې باران په تاسې هغه وخت ووري چې تاسې استغفار کوئ او د خدای پاک په لاره برابر یاستئ. دغسې پوره صورتونه دي د قرآن کریم داستانونه دي، قصې د قرآن کریم داستانونه دي، قصې دي د هغه چا په باره کې چې د خپلو باغونو زکات یې نه ورکاوه، ګستاخي جنې وسوه، خدای پاک یې په باغونو باندې آفتونه نازل کړل. دا صحیح ده چې طبیعي آفتونه خپل طبیعي دلایل لري، خو په دې کې هم شک نشته که ته مسلمان یې. په قرآن کریم کې په لسګونو نه په سلګونو ځایه دا خبره راغلې ده چې که چېرته تاسې اعمال سم نه وو، تاسې وچکالي هم راتلی شي، تاسې باندې وباګانې هم راتلی شي، تاسې باندې زلزلې هم راتلی شي. او په افغانستان او موږ ته دا سوال ده ځکه چې د طالبانو له راتګ سره له ماضي راتګ سره د افغانستان حالات داسې شول که یو بټن چې د حوادثو ووهې او آنې کې یو دم حوادث را شروع شول، وچکالي را شروع شوه صاحبه، زلزلې را شروع شوې صاحبه، ځنګلونه ورونه اخلي، دا ټول ولیدل صاحبه، توره دوړه خاوره له اسمانه را ووري، دا ټول خلک یې په رڼو سترګو ګوري، ځمکه وچاودله، ځنګلونه ورونه واخیستل. یعنې د خدای په دنیا کې ته د یو طبیعي آفت نوم واخله. په افغانستان کې طالبانو په دې وخت کې راغی. تېر واري هم دغسې و چې دوی راغلل د باران سویچ آف سو، چې دوی ولاړل د باران سویچ آن سو. په خدای په کوم کال باندې دوی راغلل بارانونه ودرېدل چې بیا دوی ویل چې څښاک چې وکړل هغه نیمه ورځ چې به راتله هغه نیمه ورځ هم چې ختمه سوه. بیا چې په کوم کال باندې جمهوریت راغی په همغه کال باندې باران راغی. موږ تاسې د ژوند پېښې د ټولو ته په یاد دي که نه دي؟ نو چې تا ته قرآن کریم وایي چې عبرت واخله، عبرت په له څه شي اخلي؟ خو له دغو شیانو به عبرت اخلي چې دې خلکو په لاس کې بې برکتي ده. دوی ویلي وایي له یو حد وایي ځمکې ته دونه فایده رسېږي لکه 80 کاله باران. کومه ده دا حد؟ نه، تا نور ښه اعمال خو ته په دې وطن باندې کوې، کومه ده؟ خو چې باران راوسي په طوفان راته بدل شي. په یخ ژمي کې دغسې ژمی لکه په روسیه کال چې په افغانستان راغی په دې تاریخ کې راغلی مسلمانه په یوه د دوی د خپلې ادارې مطابق په یوه اونۍ کې 100 نفره دا چې دوی اعتراف وکړو د یخ هم رسوي وو، 100 نفره له یخ هم رسوي وو، 300 نفره ماشومان د دې ورځې له سوی تغذیې مړه کېږي. دا که موږ عبرت د قرآن کریم خبره که عبرت اخلو باید نن یې واخلو.
او ملایان خو اخرس شیطانان دي، نه وایي دا خبرې نه وایي، نه درته کوي، ځکه چې اوس دوی پکې تاوان ده. که د بل چا تاوان وای په غو خدای یاره به دا ټول شیان به په بل چا ورړولي وای، خو لیکن داسې دوی پکې تاوان ده. ته ورسه یو ملا دې ووایي چې دغه د دې طالبانو له بدو اعمالو، د دوی له لواطتونو، د دوی له زناکاریو، د دوی له دینکاریو، د دوی له فساد او له غلا په دین باندې، د دوی له ملنډو، د دوی له قتلونو دا حالت راځي. د ظاهرشاه په وخت کې چې په افغانستان کې توره دوړه له کومې خوراله وای، خلکو به ویل چېرته قتل سوی ده، نن د هوا داسې خړه پړه ده. وادي رودو هغو خلکو عبرت اخیست، د قرآن کریم یې رښتیا عبرت اخیست او له خدای رښتیا ډارېدل. پیغمبر اسلام چې د خدای پیغمبر ده، چې کله به دوړه سوله، کله به ورځ تېره سوله، ډارېدو به وایي. دا په حدیثو کې راغلي دي چې پیغمبر اسلام به د ویرې احساس کوو، ډارېدو به چې کله به هوا خړه سوه. ور ته په دغه حالت کې له خدایه نه ګڼې دا شیان. اوس عجبه خبره دا ده چې طالب مخالفین خدایي دي، طالب چې دا داروینه له ځانه جوړ کړی ده. د داروین خبرې دی راته کوي، وایي دا خو طبیعت ده، دا خو نیچر ده، وایي نیچر ده.